نن به خبره کوو په اماراتو کې او په سعودي کې د مشتا پاکستانیانو حواله سره. د اماراتو معامله خو دومره پورته شوه چې تر د پاکستان د پارلیمان هم ورسېده، یعنی د قومي اسمبلی کې په هغې باندې بحث هم وشو. په داسې حال کې چې په پاکستان کې زیاتره برخه د معیشت چې کومه ده نو هغه په ریمیټنسز یا چې کوم د بهر ملکونو نه پیسې رالیږلې کېږي نو په هغې باندې مشتمله ده. یعنی د پاکستان انډسټري صنعت چې کوم دی، کوم چې پاکستان څه کارخانې دي او هغه څه جوړوي او هغه بهر ملک ته لیږي، د هغې نه هم سیوا یعنی 41 ارب ډالر، 140 ارب ډالر چې کوم دی نو دا د پاکستان ته ریمیټنسز راځي، یعنی بهر ملکونو کې چې کوم مشته پاکستانیان دي هغې دلته رالیږي. په دې کې بیا د خیبر پښتونخوا چې کومه برخه جوړیږي نو په هغې کې زیاتره د خلکو د دغه ګلف ریجن نه یا موږ ورته ویلی شو د دغه خلیج نه، خلیجي ملکونو نه د پښتنو چې کوم دی نو هغه رالیږي. په داسې حال کې به دوه ځایونو به ول، یا خاص کر بلکې درې به ول، سعودي به و، یو ای به و، او بیا د حده پورې قطر هم و. اوس د سعودي او د یو ای صورتحال څه دی په هغې باندې به موږ تاسو خبرو. د پی ټي آی چې کوم مرکزي قیادت دی، ایم این ایز دي، د هغې بیرسټر ګوهر خان او اسد قیصر، هغې تېره ورځ په اسمبلی کې په دې باندې خبرې وکړې. وی ویل چې د کله نه د ایران او د امریکا ترمنځ جنګ شوی دی او پاکستان په هغې کې کوم سټانس اخیستی دی، د هغې نه بعد اوس په یو ای کې یو خو ویزې نه لګولې کېږي، دویم دا دی چې کوم د یعنی اسد قیصر خو پکې د دې پورې ووې چې د بھارت پاسپورټ وي ورسره نو هغه ته سفري اجازت هم وي چې هغه د یو ځای نه بل ځای ته او د بل ځای نه بل ځای ته یا د انډیا نه یو ای ته لاړ شي. خو په موجوده ټیم کې یو ای چې کومه ده نو هغه پاکستانیانو ته ویزې نه ورکوي. او دویمه خبره دا ده چې که د چا ویزا هلته کې ایکسپایر شوي وي نو هغې ته رینیول نه کېږي، اوس یعنی تجدید د هغې نه کېږي. او هغې دا ووایي چې دا رویه چې کومه ده نو دا د ایران او د امریکا د جنګ نه بعد د پاکستانیانو سره خپله شوې ده. خو په دې کې یو خبره دا ده چې د دې جواب چې کوم دی نو هغه وزیر دفاع خواجه آصف داسې ورکړی دی چې خواجه آصف صاحب وایي چې که تاسو په یو ملک کې پاتې کېږئ او تاسو د هغې خلاف فریق جوړ شئ، یعنی چې کم پاکستانیان په یو ای کې پاتې کېږي او هغه د هغې خلاف فریق جوړ شي نو وایي چې دا خو بیا لازمي طور ده چې رد عمل به د هغې راځي. اوس دغه رد عمل آیا یعنی دا موږ ومنو